السلام علیکم ګرانو کتونکو په دې بیٹ کې چې تاسو ته کم دا نوجوان ښکاری د دې تعلق د بره دیر او شیرې درې باټل سره دی د ده نوم دی عظیم خان او دا مهال دا د دوبۍ په یو هسپتال کې مریض هم دی او قیدی هم دی قصه څه داسې ده چې دا دوه میاشتې مخکې د دویم چت نه راپریوتی و چې هغې په وجه باندې دا د قومي په حالت کې و خو ولې اوس د دې علاج شو دی تقریبا سیات یاب شوی هم دی خو دویمه مسله دته دا راغله چې د کم کفیل چې دی چې هغه یو غیر مسلمه دی هندو دی هغه په ده باندې کیس کړلی چې په ده باندې زما 9000 درهمه دي چې هغې په وجه باندې دا هسپتال نشي وتی او دته په هسپتال کې اتکړی لګېدلی دي نو دا هم قیدی هم دی او ورسره چې کم دی مریض هم دی نو څومره مسافر چې دي هغوی ته زمونږ افیل دی چې د ده سره مدد وکړي چې زر تر زره دا خپل مور او پلار ته او پاکستان ته راشي د ده د ټلیفون شمیره مونږ تاسو ته په دې سکرین باندې ښیو دغه شانتې د ده سره چې کم خلک امداد کوي نو هغه په دې نمبر باندې رابطه وکړي او زر تر زره چې دا پاکستان ته راشي